معزز حضور علیہ الصلوۃ والسلام دیو موحد حال بیانې نبی علیہ السلام وې د فرعون وینځه ولاړه دا او یو لورتینا کړي ته پرې وتلا هغه وروغور زول د ظالم او هغه د پکوړې په شان ته وري تشوا او بیا د بل لور نمبر راغی حدیث پاک کې راځي وې د هغه د سینې نه جدا کړه وې دا کوي دا معصومه تیرا مور ولاړه په ایمانی وې د وو میشت لور چې ستاد سینې نه سوق جدا کړي میلې ته نه بوتللا تال باندې نه کېنولا فرعون لعین ورتویل ورتدی ګوران ضرب اعلایم او کد موسی رب اعلی دے مور ورته جواب ورکی اے فرعون رب اعلانی رب اعلامی اغذات چیزیں پیدا کرے ماں رب اعلامی اغذات چیزیں پیدا کرے رب اعلامی اغذات چی موسیٰ علیہ السلام پیدا کرے رب میں اغذات چیز مالوری جنت تا ارسولا ورطوی لور تراوالی لوری تراوا غستلا وڑما شب لوری تینا کڑی تلڑا کڑلا د موسی علیہ الصلوۃ والسلام د وخت مومنان سترګو کی اوخ کې غیر اختیاری لاړې فرعون وی دروي تپوس ته وکي غالبا دا خزخ پیمانه دا ورته وی پدې نه جاړم چې زما د لورګانې لاړې جاړم پدې باندې کاش زما سل لورګانې سل زما بچوي او د الله په توحید باندې ما داسې قرباني کړې فرعون ته پته ولګی دا چې دې خلق اصلاح کیږي نه دا د یو خدای خبره نه پریدي دا د یو الله خبره نه پریدي دا بخامخا دا خبره کوي فرعون لعین ظالم دا خدا وی پړی پکې واچوي او پټال باندې کینوي بیا دا اول پټال تی نساو باسي چې راځي دې ټال دی لکړی کی خپل غوخي قرزيږي لومبه خپي ختم شي به ور باندې سر رادن نه کوي فرعون ظالم پانسي وکړلا په اور کې پانسي وکړه هغه مؤمن اوسې زلا هغه مؤمن جنت تلاړه د شپې خوب کې آسی ولیدلا ورته وي اے خوري چیر تلاړې اے خوري زدي پر خودلما دا نمبر خو زماو بی بی آسی ورته وي دا نمبر زماو زما نمبر دی وړلو هغه ورته فرمایي زما دی پر رب ذل جلال قسم وي زر زر د الله د وحدانیت چغه ولګوا چې ما سره زر ملاو شي دې ته موحد وي دې ته د الله په ذات باندې قربان دې ته وي ما ورکه بچي مونږ جمع ته نه راولو او کالو زوی زنه راولم یخنی ده څه شي ده یخنی او دا مور چې کله دا پلار چې راځي جمع ته دا دیندار پلار جزوی ته आवाज کوي نو څه وایي زړه درځي بس الکان دی الکانو پرې ملګیږي دا الکان او زمون واجبہ الکان دي کنه او داوم څومره ده چې خبره کو مولا مولا ها پلان کې پیر پلان کې مولا هاي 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 خدایا توبه قسم په خدای اور د قیامت باندې الله رب العالمین چې په سټیج کې نه نو عالم کې نه ګورې د آیات ساتي سو کې نه عالم بکې نه سټیج بلګېدلې د عرش سره خوا کې به کرسي لګېدلې د الله د عرش سره با بادشاہان نوي د الله د عرش سره با شهیدان نوي د الله د عرش سره لګېدلې کرسي ابا د الله د نبی علما ورسبوي دی وجنا علما دا مدردوي دا مخفقوي والله چې خدای وي ما سره جنگ کې نو زما د عالم گریوان ته لاس یوسا بعض خلک په دینداري کې لاړ شي بي دین شي د پیغمبر علی السلام مقتدیانو د نبی علی السلام پسې بولاړو د نبی علی السلام پسې اقامت کولو خو الله دا وی متعلق سوی فی الدرک الاسفل من النار الله وی دا کوم چې تاسو ولاړو تاسو منځونه کول د دې زړه تاسو نه نو چې زړه تاسو نه نو الله وی دا ما جهنم ته هغه اسفل د کندل مې وغورځول او خدای وی دوی وی چې مسلمانم کنه الله وی دا مسلمانان نه دي ځان کې هغه ایمان راوړه
چې کوم د ابو بکر ایمان دی ځان کې هغه ایمان راولا کوم چې د اسلم عبیدی ایمان دی هغه ایمان راولا ځان کې هغه ایمان راولا کوم چې د فرعون د وینځ دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې معراج ته تلو خبره ده اوس کوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې معراج ته تلو نو نیمه لار کې د اسمان تلانه ورسېدل چې عظیم الشان خوشبوئی راغله پوز مبارک ته ټول الحمدلله جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ته چهره انور مبارک راواړولا ورته وی جبرائیل امینا داسې خوشبوئی ما دنیا کې لیدل نه دا غوړې رخلی خوشبوئی د محفوظ مبارک کی ترال ورته وی دا خوشبوئی کوم ځای نرال ورته وی اے د الله حبیبا د جنت نرال کوم ځای نرال اے دا خوشبوئی د جنت د چا خوشبوئی دا وی فرمایل دا په کوم ځای چې تروانه په دغه لاندې زمکه باندې برابر د فرعون وینځه خښوي دا هغه خوشبوئی داغه د قبر نه راوچته شولا سرداری کونین اسمان ته قریب ده د قبر خوشبوئی اسمان ته ورسیدلا سرداری کونین تا جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام په سفر کې دا ټوله قصه ورولا معززو چې کله د الله د ذات سره دی تعلق راغی بے بدا سی موحد جوړ شه د چا پروا بن ساتي زما دا خبره کدا یو مدرسه زیدا دی ملاړ شي کبل مدرسه زی هغه دی ملاړ شي که زما بچی مان پاتې کیږي دا دی پاتې شي خو زویم د يهودو او نصاراو خلاف چا چې بیت المقدس تا د اسرائیل دار الخلافه ویل دا زبویم دا وی خلاف jihad فرض عین څه شه فرض عین دا زما اعلان دی ویم بدا خبره ایس اتکړی او دا غینه بعد پانسی کېدل نور ایس نشتا اخیری خبره پانسی دا او پانسی تک آسیه تیار وا هغه د موسی علیہ السلام امتی دا ان شاء الله ز محمدیم زم دې پانسی ته تیارم ان شاء الله او په دې فخر کوم کاش خدایا ما په ناموس رسالت باندې سل کرت ژوندې کا او سل کرت می خدایا به مړ کا الله په ناموس رسالت په تعظیم د بیت المقدس په تعظیم د بیت الله په تعظیم د مسجد نبوي دا زما ایمان دی او دا می عقیده ده دا زما ایمان دی معززو او دا به هر وخت وایم دا به هر وخت دا ناره لګوم ان شاء الله پرون مې وځي کې بیانو انتم دا خبره وکړه ما ته چل مولوی صاحب دا خبره خیر ده کنه دا چې مال خیر براته نه کی بس خیر دا نه دا خبره کول پکار دي د جون پته لګی نه په ایمان وي په ایمان وي موږ سړیو کله فرعون دا وین زراشي او د نبی علیہ السلام مخ کې ودرېږي چې یا رسول الله دا ستا امتیان دي چاته ول چې یا رب امتی دا خلق وي دا هغه خلق وي چې موسی په قبله باندې وی جنډه ولګولا ستاسو امتیان سترګونه دوه حکم توې نه کړی دا خلق دی په ایمان وي څومره د شرم خبره وي یاد ساتئ چې کوم سیس کې د انګريزانو لاس وي اساس مې استعمالوي یو داسې عقیده اختیار کړي چې مرګ اسم را روان دی زب مرم الله جل جلاله دې موږ او تاسو ته ایمان د شهادت په ډګر راولي هغه میدان باندې چې حضور پاک علیه السلام فرمایي چې د شهید وینا په کوم ځمکه باندې تلشي دا ځمکه د الله په دربار کې سوال کوي یا الله کاش چې ما باندې ستاسو نسبین بندا دا وینا بار پیدلې خدایا ما ته هغه زمکو باندې فخر دی چې په کوم زمکه باندې سجدي لګيږي الله ته هغه سل زمکه او د وینې د شهید یو ساس کې د داغي برابر دی معزز الشهادت دا پدې نه کېږي چې موږ او تاسو به وایو چې یاره زما شهادت خوغ دی خو دې هود خپل کار دی او زمونږ د بیت المقدس سره څه کار دی الته عرب پراته دي الته اردن پروت دی الته شام دی الته نور ملکونه دی هغه دي غمو کې کړه نه نبی علیہ السلام فرمائی ټول مسلمانان دا د یو جسد په شان دي که په یو ګوته باندې درد ټول بدن به درديږي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام شان نه قربان شه معززو
د حضور علیه الصلاۃ والسلام خبره مې درته بیانوله د نبی علیه الصلاۃ والسلام جدائی د صحابه په منځ کې سره وصل او سره هغه واویلا په صحابه کې راغله